الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد وبارك وسلم عليه قدم قتون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ډیرو قدمونه په تیرو درسونو کې مو د اسلام د څلورو مهم ارکانو په اړه باندې مهم درسونه واخلېست بلومري قدم کې مونږه د عبادت تعریف ولست د عبادت مفهوم په اسلام کې بیان شو د الله تعالی جل جلاله د عبادت په ګټو باندې حکمتونو باندې او رازونو باندې وښي غېدلو او امدار از د اسلام دي د پنځوګونو ارکانو شهادت لومړي ركن چې هغه د شهادت کلمه دا لا اله الا الله محمد رسول الله داغه په معنا مفهوم او شراطو باندې وګګیدلو امدار از د اسلام د دریم ركن د اسلام د دوهم ركن یعنی د مانځ په اړه باندې په تفصیل سره باسه کو شه د منځر تعریف تر څنګه د منځ پ غټو باندي فضایل وباندي د اسلام په دین کې د منځ په ارزښت باندي او د منځ د فرضيته په غټو حکمتونو باندي په تفصیل سره وغه کېدلو امدارز د اندغه درسونو په لړۍ کې د منځ ډولونو په اړه شو چې د جماعت منځو نفل منځونو او عامدارنګ نور د اسلام د دریم رګون د زکات په با اړه باندې په تفصیل سره بحث شو د زکات تاریخ ولستل شو د زکات په با ارزښت باندې وغږېدلو د زکات د فرضيت حکمتونه او امدارنګ د زکات د فرضیت ګټي ولستل شو او امدارس د زکات په با احکام باندې وغږېدلوی چې زکات په با چا باندې فرض دی د زکات نسب څومره دي نسب څه تول کیږي د نسب شرطونه کوم دي په کوم شانو کې زکات لازمیږي د هر یو نسب او د هر یو اندازا او د هر یو چې څومره زکات پکې لازمیږي هغه په تفصيل سره ورسول شو او عامه درنګا د دا زکات مستحقینو په حق لم په تفصيل سره خبره وشو چې زکات به چاته ورکول شي عامه درنګا د دا اسلام د څلورم رکن یعنی د ورځې په حق لم تفصيل سره درسونه مونږ تاسو ولولستل چې د سیام یا د سوم د ورځې تاریخ تر څنګه د اسلام په دین کې د سوم یا د ورځې په ارزښت مونږ غوښتلو د ورځې فضایل ذکر شو د ورځې د فرضت حکمتونه او ګټونه خبر او شو او هم د راز د ورځې احکام هم مونږ غوښتلو چې پاغي کې د ورځې د فرضت دلیلونه خبر او شو د روزه په چا باندې فرض کیږي در اوږې دا صحت شرطونه کوم دي او امدارزه دروږې په ډولونه باندې وغه کېدل او امدارنګه په دې باندې خبره وشو چې روزه په کوم ش باندې ماتيږي په کوم ش باندې نه ماتيږي كلا يوازي دروږې قزا يرازي او كلا ي دروږې د قزا تر څنګه کفاره لازميږي او چاته دروږو د خوندلو اجازه شته په اسلامي شرط کې چاته اجازه ورکول شوی دا چې هغه دروږې یو خري او سره زو د اسلام د ارکانو د اخری رګون د حج په اړه خبره کوي حج هم د عبادتو په لړ کې یو مهم عبادت ده چې الله تعالی جل جلاله په مسلمانانو فرض کړی دی په دې درس کې موږ د حج په طریق باندې غو او همدارنګه د حج په فضائلو باندې غو او د حج د فرضیت په حکمتونو باندې غو چې حج په مسلمانانو باندې اول لازم شوې د حج غټي کومې دي کوم اجتماعي غټلري او کوم فردي غټلري دغه درسونو به ان شاء الله به دغه مفاهیم باندې به دغه درس کې به راځم په بحث کوم اول رازو د حج تعریف ته چې هر څه تویل کېږي حج, حج د لغت په لحاظ باندې قست او اراده تویل کېږي د اسلامي شریعت په اصطلاح کې د کعبه زیارت کول دي ترڅو هغه عبادت تر سره شي چې په دغه زیارت کې مطلوب دي الله کوم مثلا طواف کول دي او په امدارنګا د دا عرفات غونډه تورتل دي او په عرفه باندې ودرتل دي او دا څنور مناسب چې د الهي حکم د عمل کېدو او د هغه د رضا سبب ګرځيږي یعنی حج کې چې کوم ارکان دي د غیب تر سره کول د په هغه طریقې سره کومه طریقې چې موږ ته اسلامي شریعت راخوډل دي د ته حجول کېږي یعنی حقیقت کې زکات چې د بخەڵغاوړو حج دي د د هغه ځایونو زیارت د کوم چې په اسلامي شریعت کې دا غیړېدل او دا غیر څخه دا غیری عمل تر سره کول په اسلامي شریعت کې لازم ګرځول شوی دی دا هر حکم څه دی هغه هر هر هغه څوک چې د کعبه د زیارت ته د ته غو راته ووصل لري او په هغه باندې حج فرض دی او د هر څه انکار کول کې مطلق ډول باندې کافر ګڼل کیږي کی او که څه کې نه ادا کړي د سستۍ او تمبلې د وجوه نه په فرضت باندې ای باور ولري واقع دی ولري دا د انسان چې دی فاسق او او سخت لوی ګناغار ګڼل کیږي ا حج تر سره کول د یو مهم عمل دی نو د دې وجه نه اسلامی شریعت کې د حج ادا کون کې د لپاره ډیر با زیات فضایل باندې شوی او د حج ارزښت د اسلامی شریعت په نصوصو کې اشاره شوې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل او اقوال او عوامدارنګ په عمل سره د حج فزایل ذکر کړی دي او مسلمانانو ته تشویق کړی دي تر څو حج ادا کړي هغه څوک چې د حج د کول او ساتوان ولري ځکه ځین عبادت چې دي هغه یوازې په مال کې لازميږي ځین عبادت چې یوازې په بدن لازميږي ځین عبادت چې هغه کې مال او بدن دواړه استعمالل کېږي هغه حج دي نو حج هم د نور عبادت لکه د منځ او زکات او روزې په څیر باندې فرض عبادت ته او د اسلام له اساساتو بنسټونو څخه شامل کېږي نو د دې په خاطر چې دا یو مهمه عمل دی لکه څنګه چې د نورو فرایزونه انکار کفر دی امبرنګ د دا حج د حج نه انکار هم کفر ګڼل کیږي خو حد نور عبادت سره حياته ځنګړتیا لري چې هغه په نور کې نشټه لري مخکې ورته اشاره وشوه یو خدای چې حج هم بدني عبادت یا هم مالی ځین عبادت د سری چاغه واجب بدني دی لکه روزه او لمونځ او ځین عبادت د سری چاغه واجب مالی دی لکه زکات خو د دې په خاطر باندې چې مسلمان تشویق شي او مسلمان د وحاتې کې چې ترسو زکات ور باندې فرښوي دي او هغه ادا کی نو نبی علی صلوات والسلام په خپل اوقوالو کې په حدیث کې ورته اشاره شویده او نبی علی السلام فرمایلی دي چې حج د اغا د ایمان او جهاد څخه ورسته تار ټول لوی او مهم عمل ګڼل شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حق باندې فرمایي د حدیث ابو هراره رضی الله تعالی عنہ روایت کړی دی جناب علیہ السلام نه پوښتنه وشوه سوال رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم اي العمل اي العمل افضل په عملونه کې غوړ عمل کم وي دی فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان بالله ورسوله دا ټول نه مهم عمل ایمان په الله او په رسول باندې دا تا ټولو مهم عمل دی قیل ثم بنو ویلی سلام نو پوښتنه وشو چې د ایمان نورستا بیا کوم یو عمل غورا او به تر دی قال الجihad فی سبیل الله د الله تعالی کې jihad کول قیل ثم دا دین نورستا بیا کوم یو عمل به تر دی غورا دی نبیلی سلام فرمل چې حج مبرور اغه حج غورا دی چې هغه د هر ډول ګنا سهخه پاکوسیږي او پاره کې هیڅ قفو جور تر سره نشي پغه کې جګړه ور نشي نو مبرور حجو پاک حجو د ګناځه په حقت کې دا, دا غره عمل لې نو حج په حقت کې د ایمان او د جهاد نورستا غره عمل کول شوې او د هم راغلي د چې نبيله سلام فرمایلي دي چې حج کول په حقت کې دا د جهاد په اندازه باندې ثواب لري عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا د نبيله سلام پختنه وکړه شي یا رسول الله نر الجہدا افضل العمل افلا نجاهد مونږ پویږي جهاد ترټولو ستر عمل دی ترټولو مهم عمل دی ډیر فضیلت لري ولی مونږ جهاد تل نه شو ناغه نبی علیہ السلام دې تو فرمایچې الاکن افضل الجہادی حج مبرور دی جهاد په اندازې باندې حج مبرور هم دی یعنی غوړ عمل چي اغا جهاد غړل شي رسول الله صلى الله عليه وسلم د حالات او د شروع د شروط او د ظروپو په نظر کېنو سره نبي لي صلوات السلام هر چا ته د هاغي د وسرسم او د هاغي د د قوتن سره سم جواب ورکړی دی نو د ځکه په دې حديث کې د حج جهاد څخه هم حج مبرور غوړ غړل شوی دی دا د دې په خاطر چې ځین خلک چې هغه د جهاد وس او توان نه لري نو کولای شي چې هغه جهادو کې هغه حاجو کې ترڅو د عامه ثواب څخه او مستفيد شي او برخمن شي کوم چې الله تعالی دې روه په جهاد کې ټاکل دي دا رنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې حج په حقیقت کې ګناهونه د انسان له منځه وړي ابو هراره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې سمعه تو نبی صلی الله علیه وسلم یقول احمد نبی السلام نو تخاور دی فرمایلی من حج لله فلا مرفص ولا يفسق رجع كيوم ولدت همه كلي يوسوك حجت لاشي او پاغي کي د ګنا خزانو ساتي د جما او امدارنګ د کورواله او د نورو شهواتو خزانو ساتي او هغه د ګنا عمل تر سره نه کي د په پداس حالت کې خپل کور تر اګرزي په حققت کې دا غو ټول ګناونه پاک شي او لکه د مور نه چي نويږي دليوي دارنګه نبی له سلام الله و سلام فرمایلی دي چې حج کوونکو کې دا د الله تعالی جل جلاله د ا بو هراره رض الله تعالی او فرمای چې نبی له سلام الله و سلام فرمایل الحجاج والعمار وفد الله انا ان دعوه اجابهم وان استغفروه غفر لهم یعنی نبی له سلام الله و سلام فرمایلی دي چې حج کوونکو او عمر کوونکو دی الله تعالی جل جلاله زانګړي وفدونه دي دعا ور تخوغ واړي ورته او خپلوي ور ور او کباخنه ور تخوغ واړي بخنه ورته کوي نو نبی له صلوات السلام حج کوونکی خپل ډله کې حساب کړی دی د الله تعالی جل جلاله وفد نو الله تعالی جل جلاله دا خاص خلک غړی دي نو په دې خاطر باندې نبی له صلوات السلام خپل امت ته تشویق کړی دی تر څو هغه حج ادا کړي تر څو د الله تعالی جل جلاله په ډله کې داخل شي همدارنګه نبی له صلوات السلام د ډیر زیات تشویق او ترغیب په بنا باندې فرمایي چې په حقیقت کې د حج بدله چي د اغه جنت دی د حدیث هم د ابو هراره رضی الله عنه څخه روایت دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی العمره الى العمره کفاره لما بینهما د دې عمره نه تر بل عمره پورې څومره وخت تیر شوه دی د ټول ګناهونو په دې عمره سره معاف کیږي والحج المبرور او امدارنګ حج مبرور چې د یادو ګناهونو د معاف کیدو یو ذریعہ او وسیله ده په دې سره الله تعالی جل جلاله د دې مخکې ګناهونو چې کوم کړی دی هغه ورته الله معاف کوي لیس <مليس> له <الاحو> جزاء الا الجنه او د دې حج مبرور جزاء چوندې اغه جنت ته یعنی نبی له صلوات والسلام د تشویق او ترغيب په بنا باندې فرمایي چې تاسو حج کوئ کډ الله نه جنت واړې نو د حج بدلا چې کومدا اغه حج اغه د الله جل جلاله په دربار کې قبول شي په هغه شرایطو باندې ادا شي کوم شریعت او اسلامی شریعت ټاکلې دي او د خپل ځان خدنه په خاطر باندې نیي د نورو په خاطر باندې نیي نو دغه سي حج کول که چې ده د الله تعالی جل جلاله په ډله کې دی او الله تعالی جل جلاله هغه سره جنت وعده کړی ده حج په 6 هجری کال باندې فرض شول او د فرضت دلیل هم هغه دی چې الله تعالی په قران کریم کې فرمایي ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا د الله د پاره په حل کومه دي لازم دی چې هغه د بیت الله حج کې خود هغه چا د پاره څوک چې د هغه کورته د را سیدو وسولری حاجت څه د پاره دی د حج اهداف څه دي مخ موخي څه دي څه په خاطر باندې حج ادا کیږي په حقیقت کې موږ ورته اشاره وکړه چې الله تعالی جل جلاله هر حکم هغه د حکمت نه خالی نه دی هغه د ګټ نه خالی نه دی هغه خامخا د انسانانو پر په کې فایده او ګټه پر تی دي هغه ک مال مصرفي او ک دغه بدن په دې کې مصرفيږي په دې ټولو کې انسانانو تړيږي غټي خودل شي وي او سره دو د حج په اهداف باندې غږیږي تر ټولو لوی او ستر هدف چې مسلمانان او علماو د حج نه معلوم کړي دي او راخستې دي او هغه استعمال کړي دي د قران کریم د نصوس څخه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث څخه غدا د چې په حقیقت کې حج د مسلمانانو د تعارف لپاره یو لوی وسیله ده هر چې مسلمانان نړۍواله استعمالا چې پکې د نړۍ لوګوډ ګوډ څخه دلط پکال کې یو ځل مسلمانان لاټوليږي یو د بل سره تعارف کوي او یو د بل سره ګوري او یو د بل د حالاتو نه څخه خپل ځان خبروي نو دا تر ټولو لویو سر هدف ته چې ورسته په ان شاء الله په تفصیل سره بیا خبره وکم دیم لوی هدف دار چې الله تعالی جل جلاله غواړي چې په حج سره مخلصین خلک اغاله ملافقین څخه جدا کی هغه څوک چې په خپل ایمان کې دیختي نه وي نو کله چې د مال او بدن په لحاظ هرتا تلو تواني پیدا کری نو عزریږي او د حش بلور باندې روانيږي خصوص چې د دا ایمان داول لري خو د توانایي سره سره به حشت نزي نو هغه په حقیقت کې منافقان ګڼل شي ویل او باغي کړه دغه پزړه کې نفاق دی او په حقیقت کې هغه چې د ایمان کوم داول لري هغه د خپل ایمان په دعوه کې دروغجن دی ولې چې دا د الله تعالی جل جلاله او حق حق فرض چې په با د باندې لازم دی هغه نه ادا کړي نو مانا معلومیږي چې په حقیقت کې د پزړه کې نفاق لري او کچېره پزړه کې نفاق نه واسي ګو صاف او ستره ایمان لري نو ضرور هو با چې کله هم د غسره د د لارې د تلور تلو تا او توانه پیدا کی او په خپل کور کې د دمرا یو سہول لري چې خپل آسمان ته پریده نوباید د پد همخه باید هشتلار خا شي دریم لوی هدفدار چې پناله وال ست هبانې د مسلمانانو د قوت مظاهره په دې سره کیږي کله چې د نړی له ګوډګو څخه مسلمانان ټولیږي نو په حقیقت کې غوې د مسلمانانو نمندګان دي نو د دې لشمیر په د دې شمیر پر وړاندې برناکه پنه لواله سات د مسلمانان شمیر معلومیږي چې مثلاً مسلمانان د کم اواغه د منفوس په انداز باندې دلته مسلمانان جمع کیږي په مغفې صدې باندې څومره چې مسلمانان دلته ډیر جمع کیږي نو په مغ انداز باندې په نړیواله سات حواله د مسلمانان او ډیرواله معلومیږي چې په دې میدان کې د یووالي او قوت مظاهره کوي او کفاره ته خای چې په دې میدان کې څومره خلک انټون شي وي دي دوی په اعتبار د بدنونو سره جدا جدا دي یعنی هر یو جدا جدا دي بل بل مسکل شخصیت ته خوب حقیقت کی دوی یو بدن دي کدی هواونو جدا دي په مختلفو خبره کوي او نژادونو جدا دي خوب حقیقت کی د دوی د یو بدن مختلف غړي دي یو بل سره پیاوړی اړيکه لري یو د بل پدد باندې درديږي او یو د بل په خوشحالي باندې خوشحاليږي نو دلته د مسلمانانو راټولېدل د مسلمانانو راجم کېدل د مسلمانانو په کثرت او په قوت باندې دلالت کوي سره مرادarchive د تجارب او مسلکونو او د نظریاتو تبادلات دلته کېږي د حج په دنریواله اجتماعي مسلمانان د لیدو کټو په نتیجه کې یو بل سره پټمدونی سیاسي علمي مسائل دا نظرونه تبادله او بحثونه کوي په علوم فنونو او ځانګړو کمالاتو کې یو بل سره استفاده کوي ځکه دا نه ممکن نه چې یو انسان په ټوله نړۍ کې سفرونه وکړي او لنور سره تجربه را نقل کړي نو هغه یو بل سره تجربه او د نظریاتو او د فنونو د انتقال یو بهترین وسيله ده بلدا چې د ملت د لویو رهبرانو پیداولو سره اغوي نیک او اعمالو ته متوجي کیږي دهاجپور محل باندې هڅه کوي چې ستر تاريخي زینا ګوري چپلېدو سريحه غا شخصیتونه مخه ترازی او کارنامې و ریاديږي چې پ الله تا... تعالی جل جلاله د هغه زخا درزایت اعلان کړي دي او الله تعالی جل جلاله په قران کې د هغه توصیف ذکر کړي دي لکه ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام او سيدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دوی د اسلام د امت رهبران دي او د هغه ژوند د محمدي امت لپاره غوره نمونې دي چې په هج کې د غسپی څلو حستې او احوال اداز کیږي او په انسان کې د پیروي جذبه پیدا کوي کله چې انسان حرمانه تو ورسګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند په صحنه د انسان سرګو تو دريږي او انسان ته د خبره احساس پیدا کیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پیروي کې د انسان د دواړو جهانونو کامیابی انغخته ده نو دا یو مهم هدف دی چې الله تعالی جل جلاله مسلمان ته یعنی په دغه حالات کې ورکي بلدار چې دلته انسان ته الله هو ری دیږي د هغدا آداب پر محال باني د دی دینی شاعر لدل او د حقي تعظيم په خپل ذات کې الهي ذکر دی ځکه د دې شاعر په لیدو سره انسان ته الله تعالی او پرځړکیږي لکه مثلا د اور په لیدو سره چکل انسان گرمې ته مثلا چکل انسان گرمې ته کینې او سخته ګرمي هغه و هي نو سم دي چې انسان ته د جهنم اور وریا شي دغه چې چکل مسلمان بیت الله ګوري امدارنګا صوفا او مروه ګوري هغه شاعر الله ګوري نو په حقیقت کې انسان ته الله خو لري دی او د الله یاد چي دي دا به ترين ذکر دي او بل دا بل لوی هدف پکې دی د بيت الله په لیدو سره په د انسان فطرته سکین کېږي ځینې وخت انسان سره د الهي ویسال به کچې مینه پیدا شي دات په دنیا کې د الله تعالی له دل ممکن نه دي نو د هغو زاینو په لیدلو سره چې د اساغه شاعر الله غنل کېږي ان د انسان د تسکین سبب ګرځيږي یعنی کله هم انسان کې دا توانای نشته دي چې د دسترګي د غوونه دي او د زهند د الله تعالی الله تعالی جل جله هو مستقيم او غورځات وای نه پدې الله تعالی جل جله په ذهن کې او الله تعالی جل جله په سترو کې نه د اخیچه الله تعالی دی په خپل سرګو باندې ولیدل شي هلته چې کله انسان کعبه ګوري او شاعر الله ګوري نو د دیشعار الله په لیدلو سره په حقیقت کې انسان ته الله ورې دیګي نو د انسان یو ډول د زړه تشکیل وربانه وشي سینه وربانیه خشي چې کله دغه اشعاره الله د نږدې څخه ګوري د انسان په زړه کې نرمي پیدا شي او د دې په لیدلو سره د انسان ته یو ډول جړا ورزي او بلداره چې په دې سره د مسلمانانو مانوي سپیشلټیا منستر دي حجه انسان له ګناهونو څخه داسې پاکوي لکه د مور څخه چې نوی تولد شوی وي لکه څنګه چې په مکی حدیث کې ورته اشاره وشوه نو دهم یو مهم هدف دی او لوی مقصد چې انسان ته الله تعالی جل جلاله د دې حج پرځای واندی هغه لړه مرتبه به نصیب کړي کومه مرتبه چې الله تعالی جل, جل جلاله ملایکو ته نصیب کړي دا چا غو د ګناہوں زخه پاک دی دغه سي الله تعالی جل جلاله انسان د ګناہوں زخه پاک دی ذریعہ نه پاکي او د دا دې دا لدار چې انسان داس په سره زینو تات للیوي نیکان خلق دل تراغلیوي د الله تعالی په ذکر کې دا زین آباد وي د ملایکو د ملایکو لخر ته دل ته حاضر وي د دعا کوونکو په دعاګانو کې دی امين وي او په داس خلکو باندې تل د اله الهي رحمت انوار وريږي معنا دا شو چې په حقیقت کې دا یو بهترین سپیشلی مقامت دی چې په لړ د صورت انسان په کامل معنا باندې باقيږي ستره کېږي د انسان هر ډول ګناونه څخه وينځل کېږي اوس راځو دي ته چې د حج فرضیت مسلمانانو ته په فردي ژوند کې او همدا رنګ مسلمانان ته په ټولنی ژوند کې کومي ګټې لري دغه دغه هدا اهداف ترڅنګ ډېری لوی ګټې په دې کې پرتي دي لکه څنګه چې اورته اشاره وشو په فردي هز باندې مخکې د حدیثولو سره شو دا اوس په دې موضوع باندې ورغېدلوی چې په حقیقت کې د انسان د نفس ته پاکوالي د لپاره د برترین اوصوله ده دا, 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 دا. دا یو د انسان لپاره په دې کې ډېر لوی غټ پرتا دا چې انسان پدې زرا باندې الله تعالی جل جلاله پاک ایه سپیشل کي یو تسکیه کي او دا یو لوی غټ چې انسان ته پدې باندې راسيږي اول دا نه چې په انسان کې اخلاص پیدا کی انسان چې کله هم دغه زین ګوري الله نو الله تعالی جل جلاله ته متوجي کیږي په اعمالو کې اخلاص پیدا کوي همدارنګه د انسان مانویات په دی باندې لړیږي او د انسان اخلاق په دی باندې سپیشل کیږي لکه څنګه چې موږ کې حدیث کې ورته اشاره وشوله چې کله انسان حج دراړي او هغه حج مبرورو کې د هر ډول ګنا نه ګنا څخه پاکې ځان او ساتي دا انسان پاک او ستر شي او دچے آه قران کې الله تعالی جل جلاله آه الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن آه في فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج نو په حقیقت کې د حج انسان اخلاق پکېږي اخلاق سپیشل ولې چې ده حالته روغ دي شي د چا ته څومره وخت ری نو دی به کوشش کوي چې لخوا له ځخاپو چا الفاظونه باسي دی به کوشش کوي چې چا سره جګړه ونه کی دی به کوشش کوي چې د شحواات او نخلار ځال لري و ساتي دا په انسان کې د صبر یو صفت پیدا کوي او چې کله هم په انسان کې د صبر صفت پیدا شي د انسان ډیر لوړ مرتبه الله تعالی جل جلاله نوړ مرتبه الله ورکې وړ لوړ مرتبه ته انسان رسیږي او انسان الله تعالی جل جلاله رو هغه ته د خو ښه اخلاق ور په برخه کوي ولی چې د دې ته روغ دي شي د دې ته یو ډول ټریننګ واخلي او د پدې باندې پوه شي چې په حقیقت کې جګړه کول کنسل کول بدرد ویل د یو چټي عمل دی مسلمان باید په اخلاقي لحاظ باندې پاک وسيږي لکه څنګه چې په مخینه نور عبادتو کې اورتي اشاره وشوله د لمنځه د اهداف او او د غټو د حکومت سره یو دارچی مسلمان سپېڅل مسلمان اخلاق په وسیلې کې مسلمان اخلاق باکې الله تعالی جل جلاله قرآن کریم کې فرمایي چې ان صلاتا تنها عن الفحشاء والمنكر کله انسان د فحشاء و منکرات ترمنی کی کله انسان د فحشاء و منکرات ترمنشی په ذل کی کرکه پیدا شي د انسان خود به خو د خو اخلاق و سختن گرزیږي همدا رنګه د زکات پڑھ خبر او الله تعالی فرمای خود من اموالهم صدقتا تطهرهم و تزکیهم به وصلی علیهم انک سر ان صلاتک سکن لهم دا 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 و چې د دوی د مالون زخ زکات او اخلاصه په زکات سره دوی تسکیږي د اخلاق په دی باندې پاکيږي منغو ویلی چې په زکات کې په حق کې الله تعالی زکات په ذریعہ باندې الله تعالی جرجر له مسلمان څخه خراب خوین او خراب اخلاق بخل حرس دنیا سره خبيکه چې مين د نمین زوري ختمي دغه سی په حج باندې الله تعالی جرجر له مسلمان اخلاق په پاکي او سترکیو زله پاک مينځي او د پاک مين زره سره د اغنا بد صفات بد خوينه ګناهونه پاک لاړ شي او الله تعالی جرجلونه نیي په هغه کې خصيپات خه خوينه پیدا کی نو کله چې کوم انسان به ترا وګرځيږي او په سیتو کې حج ادا کړی وي دا اصل پسلو کې د بد خوون څخه خالص وي خه خوينه پکې را پیدا شي خو چې کله وی انسان را شپل کورته او ګوري چې د اپامغه حالت باندې دی ینه باغ کې حوصله نه پیدا شوی باغ کې صبر نه پیدا شوی دغه خوینه دې بدل شوی او هغه سه حرام خور دې قسم خور دې همدارنګ زالم دې او نور غو نهونه تر سره کوي نو د دې په دې باندې پوه شي چې د پخات حج د په تاره د پران نه د تل او سره یو چکر د پاره تل دی هغه سعودي عربستان ولې د اوبر تر راغه روس بن شالله په موضوع باندې به و وغږی وو من د قوت وسیلت دی هغه حج غړن شو دی او عامدارنګ د الله تعالی سره په نوې تعهد باندې مرسته کول دي, مرس دي چې انسان سره الله تعالی جل جلاله نوې تعهد کوي الله تعالی جل جلاله انسان ته د توبې توفیق او برخه کوي ته کله کا بو غوري حالات وغوري داخلو غوري جڑاګان وغوري نو ضرور دا په زړه کې نرمي پیدا کیږي الله تعالی رجوع کوي توبه وباسي او په کلو ګناهونو باندې بخمانه کوي ام درنګه انسان ته په نظم باندې او په انضباط باندې درس ورکړي کوم غو تاسو غورو د حج څمر ارکان چې دي د انسان د نظم غوښتنه کوي یعنی معنی دا ورڅي باید په خپل ټیم باندې دا باید طواف وکړي پخپل ټیم من باید ارافات او تولاړ شي او دا ارافه پورس باندې باید هغه کومي چاري تر سره کیږي په منظم شکل تر سره کیږي پخپل ټیم منل تبه ځان اور اسوي او پخپل ټیم من دغنه باید راوځي مختلفي تراشي همدارنګ ميناته پخپل ټیم من لاړ شي همدارنګ جمره پخپل ټیم من او ولي یني دا څومره ارکان د حج دي دا انسان ته په نه زمانه درس ورکه چې د غړکان په خپل باندې د نه زم باندې جوړشي وي دی باید ها ج کمز نه شروع کیږي په کمز باندې تمامي کیږي ټول سب احکام کې ان شاء الله وغه کیږي نو معنا دا شو چې دا په خپل باندې انسان ته د نظم درس ورکه انسان ته د ایثار او قرباني درس ورکه کله چې یو څوک هڅه لاړ شي لا تلا جل جل الله د موږ تاسو سره نس په کې وو کی هغه ته معلومات کیږي چې دلته د انسان نه څمره ایثار او څمره قرباني غواړي تاسو ګورئ چې ال تاخدې مسلمانان ډیرو بیرو باروي او هرڅه کوشش کوي چې مثلا د اغه زیاته چې دورت حاجت وي باید خپل ځان ورسې خو ډیر وخت کې سړي وګورئ چې د دنایوبل کسته چې هغه په عمر کې ورنزياتې یادار چې ضعیفه دي کمزورې دي یا خپل <سؤال> ځان سره یو څو ډېره تحفه زیاته ورده بل څوک راغلی دا غسر تحفه کومه د خوراک او صحک نه لري نو د سره یو ډول د ایثار او د قرباني فکر پیدا کیږي احساس پیدا کیږي نو دا یو بهترینه ګټه ده چې مسلمان ته باندې رسیږي او بلدار چې په چارو باندې د التزام درسره کې چې سړی به ملتزم وسیږي او همدارنګه چې کله د التدا حالات وګوري او د نور د نور خلکو وګوري دلته د تعالی تعالی جرجرار او خپل نزان باندې په خپل مال باندې په خپل ژوند باندې ته شکرانګی احساس ورکې چې بيد الله تعالی جل جلاله پر رحمتونو باندې شکر ادا کی دی الله تعالی دین او شریعت په کامل توګه انسان تسلیم ای کله چې وګوري چې دغه سخت عمل په سختي سره تر سره کوي نو د ژوند په نورو چارو کې داغه دا یو فرصت ورکې چې دا دی الله تعالی جل جلاله ټول احکام په خپل ځان باندې عملي کی داغه سختي چاري چې کله تر سره کولې شي چې به کله کور تر اوږږيږي نو به هغه سخت نه سخت عمل الله تعالی جل جلاله آسان کړ دا خو د حج اهداف او ګټوي چې خپل د ژوند کې یا په اجتماع کې مسلمانان ته رسیږي اوس راځو دیونه غږیږي په عمومي توګه باندې د مسلمانانو لپاره چې کومې ګټې لري یو خدای رچی د آزاد او اقتصادي غټو د تبادله بهترینه زمينه انسان ته برابر وي دلته مختلف خلک دي مختلف او کونجو کینار د دنیا نه راج مکیږي یو بل سره انسان مخکله چي اشاره وشو مسلمانان تعارف کوي او د دې تعارف په نتیجه کې انسان د کاروبار پر وړ سره غګيږي چې مثلا په کوم ملک کوم څه ډیر څه په خې اقتصادي توګه بنیت لاست راځي نو د د تجارت لپاره یو بهترینه زمينه ده دې دکه مسلمانان هغه خپل نظریات سره یو بل سره او تجارت تجربې کوم دی یو بل سره تتبادل اكيد نظر او تبادله کیږي او دلته یو دول اقتصادي غړي منځ راځي تعامل مسلمانانو د عام او ستونزې د حل په خاطر باندې یو بل سره دلته مذاکره کیږي چې مسلمانان د کوم مشكلات سره مخامخ دي او څنګه کولای شو چې په ډلې زتو غوانی د مسلمانانو دغه ستونزې او مشكلات موږ حل کوو او همدارنګه دي ځکه چې مسلمانان د کفارو ملحدینو او د اسلام د مخرمان په وړاندې باندې ګډ څنګه جوړي دلته په یو صف کې ودرېږي یو بل سره لاسونو ورکي او یو د مضبوط سب په جوړولو سره نور د نورو مقابله ته تیاریږي د ایماني رابطي او ورغلوي اړيكي د ټینګيږي په مسلمانانو کې د مساوات او برابرۍ احساس را جوندې کوي دلته چې کله یو څو خشت لاړ شي نو ګوري چې کباچا دے نو هغه هم پامغه یو احرام کوي او هغه نشي کولای چې غندل <سؤال> شوی جامی واغوندي په خو باندې داس شيخو کې چې هغه د غندل شوی اوسيږي ندلته مسلمانان ټول خپل خېبل اوسيږي مسلمانان ټول په یو حرام کې اوسيږي مسلمانان ټول په یو لباس کې اوسيږي ندلته په حقیقت کې په مسلمانانو کې د مساوات او د برابرۍ احساس رامنځته کیږي چلته ټول سره برابر دي د اسلامي دعوته پرېدو او د دعاواتو د راه بادراولو پروسی ته پکې توان اور برخل کیږي دلته د دعاوو سره داवतګرو سره د نیکانو خلکو سره د داوت د خبرولو یو احساس پیدا کیږي ځکه چې کله د مسلمانانو له اړخه غوړي دي مسلمانانو د حالات غوړي دي مسلمانانو قوت غوړي نو ضرورت د غسر فکر په او سوچ پیدا کیږي چې څنګه د مسلمانان یو بل سره یو کې مسلمانانو کې د دین عام چې مسلمانانو کې کم بد راواجونو دغه منځلال شي دا ټول دغه ځکه چې انسان سره د احساس پتو پیدا کیږي په دې ځکه چې انسان کوشش کوي چې د بازار نه د اسراف نه او د جاهل د دونکو څخه ځان بچ کی مثلا څوک هغه څوک چې د حج راځي هغه هڅه کوي چې د هر د مسارف لپاره یو 6 سپماي کوي نو بیا هر ډول اسراف او وزر او امداران دغه رواډون زخزان ساتي چې د شریعت خلاف وي او پوزل خرچي غړل کېږي نو بیا چې کله دغه عمل دغه عادت ډوډ شي لکه څنګه چې خو روس هم له دغه ناوړه چارو څخه ځان ساتي اته نو دوی خو له زیاتو ګناهونو څخه بچ پاتشي نو لولوی خوابا زیات اقتصادي غټی لاس تراوړي یعنی معنا دا شو چې حچ کول په حقیقت کې مسلمان ته د اقتصادي غټو د سپماکولو یو فرصت په انسان ته پلاس بنورکې دی وای شي را هغه پیسې چې زمونه په له او له حب باندې او په اسراف باندې په بازار باندې مان لګيږي به تر دا چې زه غسماکم او په حچ تراشم د سره دا یو سوچ او فکر پیدا کیږي او دا یو ډیر مهمه غټه ده چې په دې معنی ځکه مسلمانان تړيږي غټه رسی او عامدارنګه په فردی ځن کې مسلمانان ته ډېرې ځادي غټه رسی اوس یو څوک د هغه حج توان لري ولیکن حج نکوي په دې اړه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت وعید بیان کړي دي نو ویله سلام فرمایي دا حدیث حارث د علي له درته هم څخرا وایت کله چې نبی علی صلوات السلام فرمایلی دي من مالک زادن و راحله تبلغه اله بیت الله ولم يحج فلا عليه اي يموت يهودين او نصراين يوسوک چې د توخي او د سوارلې توان ولري تر دې چې هغه بیت الله ته ورسی خوده به هم حج نکي نو نو د خپل خواه دا کده يهودي مري او کنه سورا ني مري يعني معنا دا شو چې د پدس حالت کې کمر شي نو معنا دا فرچي دا د اسلام په فطرت نه وري بلکې دا د اسلام لدایره څخه خارج مري معنا دا شو چې په د اسلام د دین تعبېداري د تعبې د تعبېداري په حالت کې من نشره دا د الله تعالی جل جلاله او د یو مهم حکم ماتوون کې او سرغړون کې وګړل شو او په دغه حالت کې ختم مرغ راغې مرغ راغې وهو ذلك ان الله يقول في كتابه او داسکه چې الله تعالی په خپل کتاب کې فرمایي چې وللله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا یعنی د خلکو باندې لازم دي د حوض بیت الله حج هغه چا د پاره چی هغه د تلو وس او توان ولري حج ته د پاره دي حقیقت د حج څه دي د حقه حقیقت پاسل کې دا دی چې بندخ خپل ځان په پورړه ول خپل رابطه وسپاري او سچا مسلمان ورڅخه جوړ شي د هجه نیکرمه مرغي په حقیقت کې د الله تعالی لپاره وا نه په لوا د دې خبره توفیق دی چې د حال د اصلاح کولو د ټولو او مستندو کو خونو سره سره د بنده په جون کې ک کوم یو نقص او عيب پاتشي هغه د حد ارکان او حد مقاماتو لپاره کټ لري شي او باندې لحجنه دا سه صاف او پاک را سنشي چې په حقیقت کې هغه لکه د مور نه چي نوېږي د لوی د دې خبرې ترڅنګ د هغې د حالت حقیقت پر وړاندې لپاره یو معیار هم دی چې چا د الله تعالی له د توفیق څخه واقعي ګټه پورته کړيده او څوک ل سره د تداغه موقه په لاس باندې ورغلي یعنی مانا دا څرچی د معلوميږي چې کله څوک ښه تلاشه شي د کې کمتغیر راغلي د پد کې کم بدلون لاغلي دي چې آیا دغه بدلونه او دغه تغییر په حقیقت کې د د حج د درسونو څخه دا دا نو یو درسته او د هر د عبرتون څخه یو عبرت ده چې مسلمان ته ورکوول شوی دی که په مسلمان کې کوم تغییر نه وی راغلی حالات نه وی تغییر شوه نو هغه په مخه پخانی حالت باندې وی نو معلومیږي چې د حج د حج پتوګنه د در شوه او د حج نورست ژوند او ژوندني چاره دا واضح کوي چې دا حج واقع حج ده او څوک د حج د ټولو ارکانو د کول او د الله تعالی د کو دو زیارت د توفیق د اندل سره صرا سره هم ما يجيكم شخص ندخل لي صلاة صاحب محترم پادشی دا په پا بارکه ډیره کم توقع وه لکه دیشی چې بلکوم تدبیر سره دی دا حالت اصلاح وشي ځکه چې سره پیسې مصرف کی مال مصرف کی او دي زنه لاړ شي تکلیف مباسی او بیام اصلاح پکرا نشي نو دا کم د کی اصلاح کیږي دلته پاک نشي ستر نشي دلته نو منزل شي دا بنکم د کی منزل کیږي لکه د عمله د حد پرزی ادا کوم کی لپاره ډیره ضروری ده چې هغه د خپل ولولو احساسات او رادو خیر زه ارزیابې وکړې او د حج یو یو رکن او عمل په پوره اخلاص او شعور ادا کول سره دا د دغه دغه اخلاص کول او به تشکرې تقوم لپاره چې حج پر اسره شوي جنید بغدادي رحمۃ الله علیه ته حضور ته سړی راغې چې له بیت الله نه نوې راسم شویو قه دغه په ژوند منکم هغه زنه لیدل کېدلا هغه ورنپختنه وکړه چې کوم زره راغلې اجسورتوی لري چې زه خو د هډ راغلم جنید بن بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ورته ورنه پوښتنه وکړه چې آیا ته حج کړی دی هغه وویل چې هو ما حج کړی دی هغه ورنه پوښتنه وکړه چې د حج په اراده کې د خپل کور کړه کول وته هغه وختاله ګناہوں زخه ځان غوښکړو کنه یعنی معنی دا شو چې حد پر اراده وکړا نو ګناہوں د پر خو د نه خدل د هغه سوته چې جناب ما خو دا فکر نه وکړ نو جنید بن بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ورته ویل چې بیانوت ا تا دا حج لپاره اناده نه وکړي ته دا حج لپاره نه وي تله او نوبیاورنه پختنه وکړه چې په دې دوران کې الله تعالی دا نیک دي نیک دي نیک دي کېدو خپل او نه توه حل او کوو دین نه وحل او دې لارې مقامات د همو حل کوو دین نه وحل ا دې اجي سورتوي لري چې جناب د خوته خو به خې ما فکر او توجه نه وکړي نو هغه ورته ویل چې جنید بغدادي رحمت الله علیه ورته ویل چې نبی اخو تا نتا د بیت الله سفر کړی دي او نه دی د حق لورو تاکوم انزلونه وخلې دي به ور تخیو یو پختنه کوله به ور تخو پختل کله چې تا احرام او مثلا د حج کوم منازل دي او طریقي دي او خپل جامع دلته تا تخو سينوایا تاله هغه جامو سره خپل بد عادتونه او خوین هم د خپل جنسه غرزولي نو اجي سه ورتل چې را دې طرف ته خو ما به هیڅ سوچ نه تله جنيد بغدادي رحم الله عليه و تر چې بيانو تاه تا حرام کله تړلې دي چې کله تاسو نه من هغه شان حرام نکله کوم شان به اشارات پتا باندې حرام کړی دی نو یوازې جامو بدلول اندا کوم ماننه دې د جامو ته بدلول او سرا د حرام د غسل او سرا معنا دا چې تا خپل جن ته تغییر ورک به ورڅخه پغم جن اللهجه پوختنه وکړه چې کله ته د عرفات په ډاګر ودرېدلې نو تاسو تا د مشاهدي کشف حاصل شو څه چې در د ولیدل ست تغییر در کړاغه او کرانغه نو ا جس برتوي چې راز خو بيخي پدي باندې نه يم پوښوي چې ما کې څه تغیر راغلي دي په ما خدماته کشف شوی دي ما د خپل حالت څنګه په اصطلاه ده نظر نتير کړی دي جنید بغدادي رحمت الله علیه ورته مطلب دار چې تا د عرافات په میدان کې دی الله تعالی سره د مناجات کولو په وخت کې په خپل ځان کې کی دا کیفیت هم احساس کړی ګوې است عرب استا ما خته دي او او تیویني یني <معنى> معنا دا چې کشف معنا دا چې تا تاتا لا جر تا تا تلا جرجرالو زرګن شو تا ست پزړ کې الله تعالی جنوي وزړ کې راغله تا سفيکورو کو چې زه گو الله تعالی جنیرو مخامخ ګورم نو چې برتوي چې یا داس حالت خو معنی دی لیدلې جنود بغداد رحمت الله ورتوي چې گو یا تا لسره افات افات لیدلې نه دي طبيخي رافات تللې نه ني او به ورنه پختنه وکړه چې خا داراته وایي چې کله ته مختلفې ته ورسې دي نو حل ته تا تخپل نفساني خواهشات هم پرې خودل پاما غځي کې او د درغه حالت پتا کې راغلل ته ته کې کوم تغییر ولیدل شي نو আজি سبارتوږي جنابا ديار ته خو بيخي زموږ توجه نه شي وي نو جنید بغداد رحمته الله وعليه وته چي خان او ته په حقیقت کې مزدلفه ته هم سفر نه دي کړې طبيخي مزدلفه طرف ته تلل نه تلل نه وي بيور تهي خدادر داره ته وې چې کله تا د الله تعالی د کور توافقو داغه په ترڅ کې ته د الهي جمال جلوه اوړانګي ولیدلې مسافر ته وې چې جنامه په دې برخه کې قضه بيخي مې برخه پاتې شوه نه مې جلوه لیدلې دي نه مې کوم شي تر سر غوښوي دي جنید بغداد رحمته الله وعليه وعليه او تا خو له سره به توافق نه دي کړې بيور نه پښتنه وکړه کله چې تا د صفاو مروه ترمن زمندي وحلې نو آی هغه وخت لپاره صفاو مروه ترمن د منډې کول حکمت <متوسط> او حقیقت او د حقي مقصود هم په نظر کې ونی و چې سره پارا د منډې و هم څه په خاطر د صفاو او د مروه په منځ کې زم رازم د دې هدف سره یو صحیح حکمت و کې پروت دی نو دوت چې باندې خزر به خبر نه جنید بغداد رحمته علی او ته تا خو صائم نه دا کړی بل په ختنې ور بل په ختنې ورڅخه کوکړي کله چې د قربانې زیاته ور رسیدي او سروید قربانی کړ دغه وخت خپل نفس او د حق وختنه هم دی الله تعالی په لاره قربانی کړ او دا دی یو یلی چې یاره زب بس نور خپل ما شهوات قربان کړل او زبد ی الله تعالی جل جری دره حکم په مقابل کې د خپل او شهوات او د خپل وختنه څخه تیریږم هغه چې په توری چې خبره تخو به هیڅ زمات توجه نه شي چې مخو بس قربانی وکړو خبر اخلاطه شو د خپل نفسي خوښه ته قربانی دې تر ته به هیڅ زم ما سوچ نه وو جنود بغداد رحم الله علیه په ارتل چې بیان او تا قربانی کمزکی کړی دا قربانی معنی خدانه د چي وادي فقټ مال حلال کا قرباني معنی خداره چي تا باید خپل شهوات حلال کړي او هغه دلته قرباني کړي نو جنيد بغدادي رحمته اللهي او زپختنه وکړي خداره ته ویا کله چي تا جمهورې پتي قرباني وشتلې نو هغه وخت تا خپل بدملګري او بد دوستا او بد, بد خواهشاتوم زانه لري کړل هغه دم پتي گو وشتل شیطان دم پتي گو وشتو او دا غنه خپل ځان خلاص ک اجي صبر تو له چي جنابه د سخي مندي کړي انا مه د بدمال ګور سره اړیکې دی نه مې ترېف ته سوچ او نه پدې پوډم فقط مال د ب سره واج ده نو ار سړې ورځې د ته گیولي جنید بغداد رحمته عليه ورته وی چې په حقیقت کې تا رامی هم نه د کړي جنید بغداد رحمته عليه پدې افسوس ورته وی چې زنوبیر د لاشا اولدغه کیفیتونه سره سم یو زل بیا حجو کا ترڅو چستاپ جون کې تغیر و شي ترڅو د ابراهيم عليه السلام سره ت کم نسبت پیدا کړي خغه ابراهيم چې په ایمان او وفاء باندې په اطراب کولو سره قران ګواہی ورکړی دا وای ابراهيم الذي وفى او هغه ابراهيم کوم چې ل خپل رب سره د وفاء لرني حق ادا کړ نو معنی دا شو چې ک په دغه کیفیت باندې یو څوک حج وکي او په دغه سوچ باندې یو څوک حجو کې او دا حج کوم مراحل دي کومار کاندي او دا غي په کې او دا غي په حکمت باندې ځان پوي کې حقیقت باندې ځان پوي کې په دغه شکل حج ادا کی نو په حقیقت کې و د پدی باندې پوشي چې دا حج دا د الله جل جلاله په دربار کې قبول شوه عمل دي واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین لتووجوده مو امانه